السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن اوسیږي. تېر لوستونه مو هم په پوره غور او دقت سره زده کړي وي او د نن ورځ د لوست لپاره مو هم په خپلو کورونو کې چمتووالی نیولی وي. آماده واوسیږئ، کتاب کتابچه او قلم له ځانه سره ولرئ. ګرانو زده کوونکو، راځو بیا هم په لنډو ټکو کې تېر لوست ته کتنه کوو، تر څو تېر لوست بیا تاسو ته تکرار او شي او د تېر لوست لپاره ښه مو زده شوی وي. ګرانو زده کوونکو، دا چې په تېر لوست کې موږ تاسو مایعات ولوستل، ومو ویل چې مایعات په دوه ډوله په لاس راځي، چې یو یې هم د ګازونو د سړولو څخه په لاس راځي او بل هم د جامداتو ته د تودوخې ورکولو څخه په لاس راځي. څرنګه چې ګرانو زده کوونکو د ګازونو موږ او تاسو ساړه کړو، نو د ګازونو تودوخه کمیږي، حرکي انرژي د ذرات ترمنځ کمیږي، په پایله کې ذرات یو بل ته نږدې کیږي او په مایع حالت بدلیږي. او همدارنګه که چیرته جامداتو ته تودوخه ورکړو، د ذرات ترمنځ یې حرکي انرژي زیاتیږي، ذرات ترمنځ فاصله زیاتیږي، واټن زیاتیږي او په پایله کې په مایع بدلیږي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د مایعاتو عمومي خواص مو ولوستل چې مایعات کیدای شي چې د دوی حجم ټاکلی دی او شکل یې کیدای شي چې د همغه لوښي شکل ځان ته اختیار کړي، ځکه چې ذرات یې یو د بل له پاسه ښویېږي او حرکت کوي. او همدارنګه د ذرات ترمنځ یې فاصله یا واټن د جامداتو د ذراتو په نسبت زیات او د ګازاتو د ذراتو په نسبت کم ده، او د جذب قوه یې د جامداتو د ذراتو په نسبت لږه او کمه ده، او د ګازاتو د ذراتو په نسبت زیاته ده. په همدې توګه د ګازونو او مایعاتو د خپرېدو پرتله مو ولوسته چې د مایعاتو ذرات یو بل سره نږدې واقع دي، حرکت کوي، ټکرونه زیات پکې سرته رسیږي، نو د ګازاتو په پرتله یې خپرېدل زیات دي. او د ګازاتو خپرېدل چې ذرات یو له بل سره په لرې واټن کې واقع وي، ټکرونه یې هم کم دي او ذرات یې غیر منظم حرکتونه سرته رسوي، چې د ګازاتو خپرېدو پرتله نسبت مایعاتو ته کمه ده. همدارنګه مو د مایعاتو د بړاس کېدل ولوستل، چې مایعاتو بړاس کېدل کله چې موږ تاسې مایع راواخلو، هغه په هره درجه د تودوخه کې به بړاس کېږي، خو کله چې تودوخه درجه لوړېږي نو د بړاس کېدلو عملیه هم چټکېږي او زیاتېږي. او په همدې توګه موږ تاسو ګرانو زده کوونکو د مایعاتو ایښېدل ولوستل، چې مایع هغه وخت په ایښېدو راځي چې کله موږ تاسو مایع ته تودوخه ورکړو، نو د مایع داخلي ذرات حرکت کوي او حرکي انرژي زیاتیږي. په پایله کې کله چې داخلي مالیکولونو د ټکرونو فشار د بهرني فشار سره برابر شي، مایع په ایښېدو راځي، مایع په سرلوڅي لوښي کې ایښېږي. کله چې مایع ایښېږي، د مایع ایښېدل د ایښېدو په ثابته تودوخه کې، ثابت فشار کې د مایع د ایښېدو درجه هم ثابته وي. که چېرته موږ تاسې 260 ملي متر ستوني سیماب فشار کې د اوبو د بړاس کېدو تودوخه وګورو 100 درجې سانتیګراد ده، خو څومره چې بهرنی فشار کمیږي، یعنی د مایع بهرنی فشار د اتموسفیر فشار په مایع باندې کمیږي، په همغه اندازه باندې د ایښېدو درجه هم ښکته کیږي. که په 650 ملي متر ستوني سیماب فشار کې مقطرې اوبه ایښوو، نو په 95 درجې سانتیګراد تودوخه کې په ایښېدو راځي. ښه ګرانو زده کوونکو، نو دا و زموږ او ستاسو د تېرې ورځې لوست. په دې هیله یم چې د تېرې ورځې کورنۍ دنده د 140مې صفحې فعالیت یا کړنه مو سرته رسولي وي. آفرین، ډېر ښه لایقه زده کوونکي یاستئ چې کورنۍ دنده مو سرته رسولې. نو راځو د نن ورځې په لوست باندې پیل کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځې لوست مو بیا هم د 10م ټولګي د کیمیا مضمون د 6م څپرکي موضوع ده تودوخه او د مادې بدلونونه. چې تودوخه د مادې په فزیکي حالتونو کې کوم بدلونونه رامنځته کوي، دا به په دې لوست کې ولولو. ګرانو زده کوونکو، زموږ موخې په دې لوست کې دا دي تر څو تاسو ګران زده کوونکي د دې لوست تر پای پورې وکولی شئ چې تودوخه او د مادې بدلونونه وپېژنئ او د هغوی اړیکه سره وپېژنئ او تصعید او تبرید عملیې زده کړئ. ګرانو زده کوونکو، که چېرته موږ تاسو ځیر اوسیږو، نو موږ تاسو ګورو چې د تودوخه د مادې
په فزیکي حالتونو کې بدلون رامنځته کوي. نو همدغه لوست به په نن ورځ کې وایو. د لوست په اړه مو 140 او لوست مو 52 لوست ده. ګرانو زده کوونکو، دا چې تودوخه موږ تاسو که چیرته د یخ یوه ټوټه په نظر کې ولرو چې د یخ یوه ټوټه هم له اوبو څخه جوړه شوې ده، جامدې اوبه دي. که چیرته موږ تاسو تودوخه ورته ورکړو نو د یخ ټوټه په مایع اوبو بدلیږي، او که چیرته مایع اوبو ته تودوخه ورکړو، تودوخه ورته زیاته کړو، هغه په بړاس حالت یا د مادې د اوبو په ګاز حالت بدلیږي. همدارنګه که چیرته د اوبو بړاسونه یا غاز حالت راټول کړو په یو لوښي کې او په سړونکې آله یا یخچال کې کیږدو، هغه په مایع حالت بدلیږي. که مایع اوبه په یخچال کې کیږدو، هغه بیرته په جامد بدلیږي، یعنی تودوخه په زیاتوالي سره مواد د جامد حالت نه په مایع، د مایع حالت نه په ګاز بدلیږي، او د تودوخې په کموالي سره د ګاز حالت څخه ماده په مایع او د مایع حالت څخه په جامد بدلیږي. همدا د تودوخې او د مادې د بدلونونو اغیزې دي. خو ګرانو زده کوونکو، ځینې مواد موږ تاسو داسې لرو چې هغه مستقیما له جامد حالت څخه په ګاز حالت بدلیږي، او یا ځینې داسې مواد لرو چې هغه د ګاز حالت څخه په مستقیمه توګه په مایع حالت په جامد حالت بدلیږي. چې موږ تاسو د کتاب په 149 صفحه کې یو ګراف ګورو ګرانو زده کوونکو. 260 میلیمتر ستون سیما فشار ده، او فشار پورته خواته زیاتیږي. په لاندنۍ برخه کې 4.58 میلیمتر ستون سیما فشار ده، په پاسنۍ برخه کې 260 میلیمتر ستون سیما فشار. په دې برخه کې جامد حالت د مادې ښودل شوی ده، او له هغې څخه وروسته مایع حالت په دې رنګ ښودل شوی ده، په زیړ ورته رنګ، او له هغې څخه وروسته ګاز حالت په دې رنګ ښودل شوی ده. په دې 1.2 میلیمتر ستون سیما فشار کې که چیرته موږ تاسو جامد موادو ته تودوخه ورکړو، دا په مایع بدلیږي، او که نوره تودوخه ورته ورکړو په همدغه فشار کې په ګاز بدلیږي. خو درېګونې نقطه په دې برخه کې یوه درېګونې نقطه ده چې ځینې مواد چې جامد دي او مایع حالت نه لري، هغه مستقیما په ګاز حالت بدلیږي. همدغه درېګونې نقطه د جامد، مایع او ګاز حالتونو ترمنځ منځنۍ نقطه بلل کیږي. ګرانو زده کوونکو، راځو موږ تاسو د موادو همدغه یو په بل بدلیدل په یو ګراف کې تاسو ته ښیم. که چیرته د مادې ګاز حالت په نظر کې ونیسو او مایع حالت په نظر کې ونیسو، او همدارنګه د مادې جامد حالت په نظر کې ونیسو، جامد حالت، نو دا درې حالتونه په موادو کې موږ تاسو مخکې لوستي وو. کله چې موږ تاسو یو جامد مادې ته تودوخه ورکوو، هغه په مایع بدلیږي. دې ته د عملیې ته ویلې کېدل ویل کېږي، ویلې کېدل. او همدارنګه که چیرته موږ تاسو مایع موادو ته تودوخه ورکړو، هغه په ګاز بدلیږي، چې دې ته موږ تاسو څه وایو ګرانو زده کوونکو؟ دې ته موږ تاسو بړاس کېدل یا تبخیر کېدل وایو. بړاس کېدل، بړاس کېدل. او همدارنګه ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو وویل چې ځینې داسې مواد لرو چې هغه ته تودوخه ورکړو، مایع حالت نه لري، مستقیما د جامد حالت نه په ګاز حالت بدلیږي، چې دغه عملیې ته موږ تاسو ګرانو زده کوونکو تصعید یا سبلیمیشن وایو. تصعید یا سبلیمیشن. او ګرانو زده کوونکو، که چیرته اوس موږ تاسو ګاز موادو باندې تودوخه کمه کړو او هغه په مایع بدل شي، نو دغه عملیې ته موږ تاسو تراکم وایو، یعنی د ګاز ذراتو تراکم کړی دی. او په همدې توګه که چیرته مایع موادو باندې تودوخه کمه کړو او هغه په جامد بدل شي، نو دغه حالت ته موږ تاسو د عملیې ته کنګل کېدل وایو. کنګل کېدل یعنی د مایع حالت نه په جامد حالت بدلیدل. او په همدې ډول ګرانو زده کوونکو، که چیرته په هغه موادو چې تصعید کیږي یعنی مایع حالت نه لري او موږ تاسو تودوخه ورباندې کمه کړو په هغه ګاز باندې، نو هغه بیرته په جامد بدلیږي، چې دې عملیې ته تبرید کېدل یا ډیفوزیشن وایي. نو ګرانو زده کوونکو، دا و د مادې او د تودوخې ترمنځ هغه
اړیکې چې کله جامد موادو ته تودوخه زیاتوو په مایع ته تودوخه زیاتوو په ګاز بدلیږي. ځینې موادو ته چې مایع حالت نه لري که تودوخه ورته زیاته کړو هغه په د جامد حالت نه په مستقیمه توګه په ګاز بدلیږي، او که بیرته تودوخه ورباندې کمه کړو د ګاز حالت نه مستقیما په جامد بدلیږي چې تبرید ورته ویل کیږي. همدارنګه که په ګازاتو باندې تودوخه کمه شي په مایع، او که په مایع باندې تودوخه کمه شي په جامد بدلیږي چې د عملیې ته تراکم چې په ګاز څخه په مایع بدلیږي، او هغه عملیې ته چې د مایع څخه په جامد بدلیږي کنګل کیدل ویل کیږي. ګرانو زده کوونکو، غواړم په دې برخه کې تاسو ته یوه لنډه تجربه او ازمایښت سرته ورسوم. نو مخکې له دې چې ازمایښت سرته ورسوم، ماسک او دستکش څخه استفاده کوم او تاسو ته د تبرید او تسعید عملیې په لنډو ټکو کې در پیژنم. ګرانو زده کوونکو، د دې ازمایښت د سرته رسولو لپاره زموږ د اړتیا وړ وسایل او مواد هم تاسو ته در پیژنم. یو د تودوخې منبع یا د ګاز بالون او ورسره نسوځېدونکې جالۍ موږ په دې ازمایښت کې اړتیا لرو. په همدې توګه اورلګیت اړتیا لرو، او په همدې توګه د مواد اخیستونکې قاشقه او همدارنګه پایرکس پلاسک اړتیا لرو. په همدې توګه ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو یو فلټر کاغذ اړتیا لرو او یو بیکر چې یخې اوبه پکې شتون لري، او په همدې ډول ګرانو زده کوونکو د ګیرا یا د نیونکی ته اړتیا لرو، هم چې موږ دوه ډوله ګیرا یا نیونکي له ځانه سره لرو. او په همدې توګه ګرانو زده کوونکو ایودین چې یو عنصر ده د اووم اصلي ګروپ د عناصرو له جملې څخه دې ته هم اړتیا لرو. ګرانو زده کوونکو، لومړی راځو د ایودین یو مقدار د موادو د اخیستونکې قاشقې په مرسته را اخلو چې تاسو به یې فزیکي خواص یا رنګ او نور وګورئ چې جامد ده او په دغه بوتل کې له موږ سره موجود دی. ګرانو زده کوونکو، تاسو د ایودین رنګ هم وینئ او جامد ده. دا را اخلو او په دې پلاس کې اچوو. وروسته له هغې څخه ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو دا چې جامد د ایودین، نو د ایودین د بوتل سر ورباندې تړو او فلاسک رااخلو، په د تودوخې په منبع باندې یږدو، له پاسه ورباندې فلټر کاغذ یږدو او ګرانو زده کوونکو حرارت ورته ورکوو. ګورو چې ایودین د تسعید خاصیت او د تبرید خاصیت لري، یعنی د جامد حالت څخه په مایع نه بلکې مستقیما په ګاز حالت بدلیږي، او ګاز یې که بیرته سوړ شي مستقیما په جامد حالت بدلیږي. ګرانو زده کوونکو، تاسو وګورئ چې د پلاسک رنګ تغییر وکړ او رنګ یې بدل شو. نو موږ ګورو چې په دغه پلاسک کې د ایودین په مایع حالت نه بلکې د پلاسک په ټولو برخو کې رنګ تغییر کړی ده او په ګاز حالت بدل شوی ده. اوس ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو د همدغه پلاسک له پاسه د یخو اوبو بیکر ږدو او پلاسک د تودوخې له منبع څخه ښکته کوو چې بیا جامد ایودین په ګاز حالت کې ایودین په څه شي بدل شي؟ په مایع حالت نه بلکې په جامد حالت بدل شي. کله چې د پلاسک سوړ شي او د همدغه بیکر د اوبو په مرسته باندې پلاسک سړیږي، بیکر مو له یخو اوبو څخه ډک کړی و، نو په د دې په مرسته بیرته د ګاز په حالت کې چې ایودین په ټول پلاسک کې شتون درلود، هغه په جامد حالت بدلیږي چې د عملیې ته تبرید ویل کیږي، او مخکې چې له جامد حالت څخه په ګاز حالت بدل شو هغې ته تسعید ویل کیږي. ګرانو زده کوونکو، که چېرته موږ تاسو
ځیر شو او یو پایرکس بیکر کې یو مقدار اوبه راواخلو. نو موږ تاسو ویلي وو چې کله چې اوبو ته تودوخه ورکړو نو د تودوخې په مرسته اوبه د مایع حالت څخه په ګاز حالت بدلیږي. ګرانو زده کوونکو په دې بیکر کې چې تاسو اوبه ګورئ کله چې تودوخې درجه لوړیږي د اوبو نو اوبه په د مایع حالت څخه په ګاز حالت بدلیږي او که چیرته ګازات او بخارات یې بیرته راټول شي او په سړونکي آله کې کیښودل شي بیرته د ګاز حالت څخه په جامد حالت په مایع حالت بدلیږي او که نور هم پرېښودل شي په مایع سړه شي په جامد حالت هم بدلیږي. ښه ګرانو زده کوونکو تر څو چې اوبه په ایشېدو راځي او په ګاز حالت بدلیږي او په همدې توګه ایودین بیرته تبرید کوي له جامد حالت څخه په له ګاز حالت څخه په جامد بدلیږي. زه تاسو ته د نن ورځې لوست بیا په لنډو ټکو کې بیانوم. د نن ورځې لوست مو تودوخه او د مادې بدلونونه وو. موږ تاسو ولوستل چې د تودوخې په مرسته د موادو فزیکي حالتونه تغییر کوي له یو حالت څخه په بل حالت بدلیږي. دا چې موږ تاسو که چیرته یو جامد جسم یا د اوبو جامد حالت ولرو له ځان سره یخ ټوټې ولرو نو هغې ته چې تودوخه وزیاتوو په مایع حالت بدلیږي چې دې عملیې ته ویلې کېدل ویل کېږي او که چیرته مایع اوبو ته تودوخه ورزیاتوو هغه په ګاز حالت بدلیږي چې دې ته بړاس کېدل ویل کېږي. په همدې توګه ګرانو زده کوونکو که چیرته په ګاز حالت د مادې یا د اوبو باندې موږ تاسو تودوخه کمه کړو تراکم ورته ویل کېږي په مایع بدلیږي او که په مایع تودوخه کمه کړو نو کنګل کېدل ورته ویل کېږي په جامد بدلیږي. خو ځینې مواد لکه ایودین او نفتالین د تودوخې په مرسته د جامد حالت چې مایع حالت نه لري تودوخې په مرسته مستقیما له جامد حالت څخه په ګاز حالت بدلیږي چې دې عملیې ته تبرید یا سبلیمیشن وایي او که چیرته بیرته یې ګاز حالت څخه ساړه شي په جامد حالت بدلیږي په مایع نه بدلیږي چې دې عملیې ته تبرید یا ډیفوزیشن وایي. ښه ګرانو زده کوونکو دا چې موږ تاسو ازمایښت اجرا کړ چې ایودین د تودوخې په مرسته جامد حالت څخه په ګاز حالت بدل شوی و او بیا مو سړې اوبه په سر ورته کېښودې چې د سړو اوبو په مرسته د پلاسک داخلي برخه سړه شوه او بیرته د ګاز حالت څخه په جامد حالت بدل شو. نو دا هم ګورو چې دې ته تبرید ویل کېږي او له جامد حالت څخه په ګاز حالت بدلیدلو ته تصعید ویل کېږي. ګرانو زده کوونکو تاسو ګورئ چې اوس ایودین په ګاز حالت په پلاسک کې شتون نه لري بلکې د پلاسک په دیوالونو باندې سریښ شوی ده او د جامد په حالت باندې شتون لري نو دې عملیې ته تبرید ویل کېږي. او په همدې توګه ګرانو زده کوونکو تاسو ګورئ چې اوبه په ایشېدو راغلي دي حرکي انرژي زیاته شوې ده او دا مایع حالت څخه په ګاز حالت بدلیږي. تاسو ګورئ چې د اوبو نه بړاسونه هوا ته پورته کېږي. ښه ګرانو زده کوونکو دا و زموږ ستاسو د نن ورځې لوست. تاسو د نن ورځې په لوست کې کورنۍ دنده د 149 صفحې کړنه یا فعالیت دی چې تاسو باید هغه کړنه یا فعالیت په خپلو کورونو کې سرته ورسوئ او پایله یې په خپلو د کورنۍ دندو په کتابچو کې ولیکئ. تر راتلونکي لوست پورې چې زموږ ستاسو موضوع د ګازونه ستاسو څخه هیله کوم چې په خپلو کورونو کې آمادګي ورته ونیسئ او ورته چمتو اوسیږئ. تاسو پر لوی او بخښونکي رب سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.